بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو د CWNA چې کوم چپټر نمبر 1 د افیشل ګایډ هغه باندې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو. چپټر نمبر 1 د موږ سره انټروډکشن ټو وایرلیس لین. وایرلیس لین نه مطلب دا د موږ سره W لین. عموما موږ یو خبره کوو چې موږ سره لین دی، لوکل ایریا نیټورک. لوکل ایریا نیټورک څه ته ویل شي؟ دا سي یو کمپیوټر نیټورک چې په هغه کې تاسو سره سوئچ موجود وي، سوئچ وي، کمپیوټرز وي، دې ته څه ویل شي؟ دې ته ویل شي لین، لوکل ایریا نیټورک. لین خبره زه کومه که دې خو زه لږ راشم، دې خو تاسو کنسیډر کا دا ما سره یو سوئچ دی، چیرې دا ما سره یو سوئچ دی یا هب دی، خو هب نن سبا نه استعمالېږي، زه به سوئچ استعمال کوم. دې سره مختلف کمپیوټرز کنیکټ دي، دې نیټورک ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي لین. لین خبر سوري وایرلیس نه لین. ځکه لین ورته ځکه ویلی شي دلته کمپیوټر د کمپیوټر کیبل په تھرو باندې سوئچ سره کنیکټ دی. دې نه علاوه موږ سره یو بله ټیکنالوجي ده، هغې ته ویلی شي W لین. څه ویلی شي؟ W لین، وایرلیس لوکل ایریا نیټورک. داسې یو نیټورک چې په هغې نیټورک کې تاسو څه چل وي؟ اکسس پوینټ لګېدلی وي وایرلیس په تھرو باندې، اکسس پوینټ لګېدلی وي او اکسس پوینټ سره لیپټاپ یې کنیکټ وي مختلف. دې نیټورک ته څه ویلی شي؟ دې ته W لین ویلی شي، وایرلیس لین. او وایرلیس لین کې به تاسو چې څومره ډیوایسز وي، که تاسو سره کمپیوټر وي، تاسو سره لیپټاپ وي، تاسو سره موبایل وي، تاسو سره پرنټر وي، تاسو سره سرور وي، دا هر یو ډیوایس به وایرلیس په تھرو باندې څه چل کېږي؟ هغه به کنیکټ کېږي دلته ستا اکسس پوینټ سره. صحیح شو؟ دې ته ویلی شي W لین. څه مسله خو نشته دی. ګوډ. په چپټر نمبر 1 کې به موږ څه کور کوو؟ Identify the technology roles for which wireless LAN. زه به کله وایم چې wireless LAN او د شارټکټ به زه استعمالوم W LAN. صحیح شو؟ Technology is in appropriate application. What is data access role? په W LAN کې access role څه ته ویلی شي؟ دې باندې به انشاءالله موږ مکمل ډسکشن کوو په دې چپټر کې. دې نه علاوه extension of existing network into remote location، دې باندې به انشاءالله ډسکشن کوو. building to building connectivity، point to point multi point connectivity باندې به انشاءالله ډسکشن کوو. wireless last mile data delivery، دې باندې به ډسکشن کوو چې last mile data delivery څه ته ویل شي؟ flexibility for mobile user، soho use small office، home office، هغه به تاسو څنګه یو نیټورک کریټ کوئ. او finally mobile office، classroom، industrial and healthcare، دې باندې به انشاءالله ډسکشن کوو. قسم په دې خو موږ لګرا شو د وایرلیس لین مارکیټ. د وایرلیس لین مارکیټ کې د وایرلیس سکوپ څه دی؟ د W لین سکوپ څه دی؟ یو خبر یاد وساتئ، په نیر فیوچر کې به انشاءالله ډېر نږدې زموږ چې کوم ایکسس رول دی کې به دا کیبلینګ مکمل تقریبا ختم شي. هر ځای کې به تاسو څه شل وي؟ وایرلیس به وي. مطلب نن سبا کیبل دی، کیبل راکړه دا کمپیوټر د سوئچ سره کنیکټ کړ، اسانه ده. کمپیوټر نه به لین کارت اپ کو وایرلیس لین کارت به پکې موږ ولګو. کمپیوټر کې به وایرلیس لین کارت چې کله موږ ولګولو، دا ټول کمپیوټر به زموږ وای فای سره اکسس پوینټ سره کنیکټ وي، هماغه نیټورک به وي. خو بیا په دې وایرلیس نیټورک کې بینډویډ لږه مسله ده، خو نن سبا انشاءالله هغه مسله هم ختمه شوې ده. بینډویډ موږ سره انکریز کېږي، ګیګابیټ ته خبره رسېدلې ده وایرلیس لین کارت کې. مطلب 1 GB ډېر های بینډویډ دی، هغه موږ ته میلاویږي وایرلیس په تھرو باندې. سیده څه مسله خو نشته دی. دا موږ سره د وایرلیس لین مارکیټ خبره یې کړې ده. اما خبره ده چې موږ سره وایرلیس سکوپ ډېر زیات دی. که دلته موږ راشو هسټري اف وایرلیس لین، ډېر زیات مهم ټاپک دی، دې باندې انشاءالله ډسکشن کوو. دلته یو خبره کړې ده ملټري پیژنې څه ته ویلی شي؟ څه ته وایي؟ ایگزیکټلی او یو خبره یاد وساته، موږ سره چې کوم دا د وایرلیس کنسپټ دی، دې نه مخکې زه یو خبره کوم او ډېره مهمه ده، هغه لږ یاد وساته. تا نه څوک تپوس وکړي چې نیټورک دا موږ سره کله وجود کې راغلی دی؟ څو کله د نیټورک کېږي؟ ته به ورته څه وایي؟ تا نه څوک تپوس وکړي که نه چې یار زه ډاکټر یم، میډیکل یو فیلډ دی، انجینیرینګ یو فیلډ دی، الکټریکل یو فیلډ دی. د دې هسټري مطلب 1000 کاله مخکې 2000 کاله مخکې ډاکټرانو انجینیرز وو. که تا نه څوک تپوس وکړي چې نیټورک کله راغلی، ته به ورته څه وایي؟ په نړۍ کې بیا د روس لایس فورو رواج کېدل، حتی په دې ډول د اوس پرنټ د عامه ځای بالکل هر کوم د سټډي کړی دی.
بالکل ډېر ښه همدا کنسپټ دی. ګور انیشلی د وایرلیس کنسپټ دا موږ سره چې کوم دی په ورلډ وار 2 کې راغلی د مخابرې نظام و. خو دې نه بعد په مخابره کې یو مسله وي هغه خو یو لیمیټډ ایریا پورې کار کوي. بل دا چې هغې په منځ کې چې کله obstacle راشي هغه کمیونیکیشن سیګنل ډراپ کېږي. خو موږ سره که د دې هسټري زه لږ معلوم کړم فار د فرست ټایم په 1957 کې 1950 کې موږ سره USSR نامه دې اورېدلې ده Union of State and Socialist Republic رشیا نامه دې اورېدلې ده روس دې په د دنیا اولنی سټلایټ کریټ کړل. څه چلو کړل د دنیا اولنی سټلایټ هغې ته نامه ورکړل سپټ نیک. دا د دنیا اولنی سټلایټ و. کله چې دا موږ سره دا سټلایټ کریټ شولو په دې ریسپانس کې امریکا والا دا یو خبره وکړله د رشیا او امریکا والا چې کوم دا د بسوټ د ماشومتوب دشمنان دي یو بل سره نه لګېږي. دې ریسپانس کې امریکا والا دا خبره وکړله چې موږ ته سټلایټ پکار دی. څه پکار دی؟ موږ ته سټلایټ پکار دی. تقریبا په 18 منځ کې په 18 میاشتو کې دننه امریکا والا خپل سټلایټ هم کریټ کړو. هغې نه بعد بیا موږ سره امریکا ملیټري والا یو ارګنایزیشن یو کمیټي کېنوله هغې ته یې نامه ورکړله آرپا. څه نامه یې ورکړله؟ آرپا ایډوانس ریسرچ پروجیکټ ایجنسي. د آرپا والا ته دا خبره وکړله چې تاسو ریسرچ وکړئ. څه چل وکړئ؟ ریسرچ وکړئ. ریسرچ مطلب بعضې میډیکل کې ریسرچ وکړله بعضې په انجینیرینګ کې وکړلو. خو دلته موږ سره یو کمیټي و د باکوهن په اصلي کې د ارپا دا موږ سره چې کوم جان اف کینډي دی جان اف د امریکا پرزیډنټ هغې دا امپلیمنټ کړې وه دا کمیټي. دې نه علاوه موږ سره د ارفانیټ کانسپټ راغی. کوم یو نیټورک موږ ته راغی ارپا نیټ او دا موږ سره د دنیا چې کوم انټرنیټ دی انټرنیټ از د فاونډیشن فار ارفانیټ. موږ سره انټرنیټ که ارفانیټ نیټورک موږ سره وجود کې نه وي نن سبا به موږ سره په دې دنیا کې انټرنیټ نه وي. دا یو خبر یاد وساته. دې باندې خیر تاسو خپله لږ ریسرچ وکړئ په ګوګل باندې مکمل. ارفانیټ یو نیټورک ډیزاین شولو خو دا صرف او صرف چا لپاره ملیټري دپاره چا لپاره فوج دپاره. خو بیا تقریبا په 1990 کې که په 1989 کې څه چل کو ملیټري والا د انټرنیټ دا پبلک ټولو چې دا د هر څوک استعمالوي. ځکه نن سبا هر څوک موږ انټرنیټ استعمالو خو دې چې کوم بنیاد دی هغه موږ سره ارفانیټ دی. دې نه علاوه موږ سره یو بل نیټورک دی هغې ته ویلی شي الوها نیټ. مهم ټاپک دی الوها نیټ. الوها نیټ دا موږ سره په 1969 کې دې باندې کار شروع شوی 1969 کې. الوها نیټ دا موږ سره د دنیا فرست وایرلیس کمپیوټر نیټورک و. سو فرست وایرلیس computer you were created spelling غلط دی CREA spelling څنګه خپل څه کوه. الوها نیټ دا موږ د دنیا اولنی وایرلیس کمپیوټر نیټورک و. دې نه مخکې موږ سره کمپیوټر نیټورک نه و. خو په دې کنیکټیوټي به څنګه کېدله؟ کنیکټیوټي به دا وه دلته به موږ سره یو کمپیوټر و یو وایرلیس کمپیوټر به و. خو هغې سره به خپله دلته یو وړوکی شانتې ډیوایس لګېدلی وایرلیس په ترو باندې هغې به خپل سیګنل جنریټ کول. دې خو موږ سره یو بل کمپیوټر و. خو دې په ډېر لیمیټډ ایریا کې به کار کوله. څومره لیمیټډ ایریا کې به یې کار کوله. دې به سیګنل جنریټ کولو وایرلیس په ترو به دلته تلو دې به کمیونیکیشن کولو. بعد نه بل یو ډیوایس و. که زه دا سمپل تا ته لږ وښیم که زه تا ته دا ډیوایس انشاءالله دلته لږ دا وګوره دغه ډیوایس به موږ سره دغسې ډیوایس به لګېدلو. غواړم دا 1970 او که زه لږ دلته موږ سره دا ډیوایس دا اوس وګوره دا به کمپیوټر راغوښتي دغسې ډیوایس به خو دی به څه چل کولو وایرلیس په ترو به دا سیګنل مخکې براډکاسټ کولی او بل یو کمپیوټر سره به کمیونیکیشن کولو. بعد که موږ سره په 1970s کې 1980s کې تنانو خبره وکړله چې یار موږ ته داسې یو ټکنالوژي پکار ده چې د کمپیوټر په ځای دا ډیوایس لږ وړوکی شي او دا سیګنل د براډکاسټ ایریا دې زیاته کور کړي. هغې نه بعد موږ سره چې کوم دی څه خبره راغله GSM ګلوبل سیسټم فار موبایل کمیونیکیشن چې کومه ټکنالوژي د موبایل ټکنالوژي ده هغه کانسپټ راغی. GSM نه بعد موږ سره GPRS راغی بیا 2G راغله 3G راغله 4G دا نن سبا موږ سره 5G ده. موږ چې څومره د موبایل کمیونیکیشن کوو یا د وایرلیس کمیونیکیشن کوو د دې فاونډیشن بنیاد کوم ځای کې دی؟ الوها نیټ کې دی. که لیټ سه موږ سره الوها نیټ نه وی څه چل بو
کوم سره الوهانت نه وي موږ سره نن سبا موبایل نه وي کوم سره ارپانت نه وي موږ سره نن سبا انټرنیټ نه وي پوینټ کلیئر دی خو بیسیکلی دا د وایرلیس کمیونیکیشن کانسپټ موږ سره د اغزینا سٹارټ شوی دی د الوهانت نه کوم دی سپیکټرم دا اصلي کې فریکوئنسي ده چې کومه فریکوئنسي موږ استعمالو دی باندې سم مکمل یو چپټر پاتې دی باندې ان شاء الله ډسکشن کوو صحیح شو کوم د سپیکټرم دا یو دی فلحال ته دا یاد وساته چې واټ از سپیکټرم فریکوئنسي وایرلیس فریکوئنسي نور څه مې زده کوه ځکه په دې باندې تقریبا پیزم د کشپږم چپټر د مکمل یو چپټر په دې باندې کور کوم ها دا موږ ډسکشن کوو په ټوډے وایرلیس لین سټانډرډ باندې ډېر زیات مهم ټاپک دی وایرلیس لین سټانډرډ ایون دې باندې تاسو یو چپټر مخکې را روان دي دا فلحال اوس نه پڑھاو دا څه بات پڑھاو ما چې وایرلیس سټانډرډ څه ته ویل شي دا موضوع اپلیکیشن اف وایرلیس لین یا ډبلیو لین موږ کوم اپلیکیشن دي ټول کې اول د موږ سره ایکسس رول دا مهم دي دا الفاظ به زده کې او دا کانسپټ باندې بزان ټول کې موږ سره ایکسس رول څه ته ویل شي سیلیکلی دی وایرلیس لین are mostly deployed in access layer role meaning that they are used as دلته خپل پړاو کې به ماته وایي ایکسس رول دې ته ویل شي دلته موږ سره زموږ یو ډبلیو لین نتورک دی وایرلیس نتورک دی دلته موږ سره ایکسس پوینټ لګېدلی دی د ایکسس پوینټ سره یو کمپیوټر کنیکټ دی یو موبایل کنیکټ دی یو پرنټر کنیکټ دی کله چې ستا وایرلیس نتورک یو وایرډ نتورک سره کنیکټ وي کیبل په تھرو باندې دې نتورک د دې سویل شي د موږ ویل شو چې موږ سره ایکسس رول دی ستا دا وایرلیس بسوي دا به ډایرکټ کیبل په تھرو باندې وایرډ نتورک سره سویچ سره به کنیکټ وي د دې سویل شي دته ایکسس رول ویل شي کلیئر دی مخکې ځم ګډ باقي دا چې سی لیکلي دي دا د خپل پړاو کا دې نه علاوه موږ یو بل کنسپټ د هغه ته ویل شي WISP دا مخکې په کار لذي وایرلیس انټرنیټ سرویس پرووایډر ISP جنې ISP ګډ او چې کله موږ سره دا وایرلیس چې هغه به موږ وایو چې WISP وایرلیس ISP नेटवर्क एक्सटेंशन ډېر مهم ټاپک دی नेटवर्क एक्सटेंशन څه ته ویل شي دی خو ګډه کنسیډر کړئ دلته زمونږ یو نیټورک دی دلته زمونږ یو نیټورک دی سویچز لګیدل دي هر څه لګیدل دي کله مکمل یو نیټورک دی په دې ارګنایزیشن کې دلته موږ سره یو دوه کلاینټس دي یا یو دوه لیپټاپ دي خو ډېر لري دي موږ سره په فاصله کې ده هغه ته زمونږ د نیټورک اکسس پکار دی څه پکار دی اکسس پکار دی اوس کې دې آسان اگزامپل درکړم دلته اوس زمونږ دلته کولینګ خپل یو نیټورک دی انټرنیټ دی زمونږ یو تن دی یو افیس دی یا مارکیټینګ والا دی په ګولاجي کې ناز دی کوم ځای کې ناز دی ګولاجي کې اوس هغه افیس HR افیس دی HR یا مارکیټ افیس دی هغه ته د انټرنیټ پکار دی موږ بس چل کوو کیبل به بوزو پوسیبিলিټی نشته دی د دې لپاره موږ څه چل کوو اوس موږ خپل د نیټورک ایکسټند کوو مخکې په 10 میټر کې اوس کوم د فاصله لږ زیاته و دې لپاره به موږ څه چل کوو موږ بدلته یو ایکسس پوینټ ولګاو څه چل کوو یو ایکسس پوینټ به ولګاو هغه ایکسس پوینټ به ایکسس موډ کې ولګاو او دا سیګنل به موږ د خو براډکاسټ ویل چې موږ څومره وایرلیس ډیوایسز دي هغه به دې سره کنیکټ شي ایکسس موډ یا ایکسس رو دې ته ویل شي چې کله ستا ایکسس پوینټ فزیکل سویچ سره کنیکټ شي کیبل په تھرو باندې د نیټورک څه ویل شي دې ته ایکسس رو ویل شي استاد اکسس کول ځان باندې الګ نو لګ باندې بلډینګ ورونه راځي په کوم څه راځي په سیګنل ها به ال د موږ داسې چل کوو هغه ته راځو ان شاء الله یو خدای چې مطلب دلته به موږ دلته ایکسس پوینټ په مینس کې موږ ریپیټر لګاو دلته به موږ ریپیټر لګاو مختلف ریپیټرز به لګاو چې د سوال د سیګنل فول شي ونی وي د ټول سینریو باندې ان شاء الله ډسکشن کوو خو یو طریقه دا چې د سیمبل ایکسس پوینټ ولګوم انټینا لګا هاي ولګوم ډي پی لګا زیاته کوم سیمبل د ایکسس ورشي آسان الفاظ کې فل حقیقت ګولادي ته مزه نږدې راشه یا مطلب زمونږ فرست افیس دی هغه زمونږ بل لیک الته دی الته انټرنیټ پکار دی کیبل مونږ نشو بوتللی څه چل به وکړم زه به د دې ایکسس پوینټ ولګوم د ایکسس پوینټ به سویچ سره کنیکټ کړم او هغه ته به هغه ډیوایس به وایرلیس په تھرو باندې زمونږ نیټورک سره کنیکټ شي دا لیپټاپ دی اوس دا لیپټاپ وایرلیس ایکسس پوینټ په تھرو باندې سره کنیکټ دی آیا دا د سرور ایکسس کولی شي دا لیپټاپ وګوره دا لیپټاپ د سویچ سره سوري د ایکسس پوینټ سره کنیکټ دی او ایکسس پوینټ د سویچ سره کنیکټ دی دا سرور او دا کلاینټ په خپل منځ کې کمیونیکیشن کوي بالکل به کمیونیکیشن کوي ځکه موږ نیټورک سره کنیکټ کړو استا ان شاء الله هغه سینریو باندې ډسکشن کوو چې دا فاصله د موږ سره زیاته وي به موږ څه کوو هغه به موږ مختلف موډ دی به موږ بريجینګ کوو
ابریجینګ باندې مشره ډسکشن کوو نیټورک ایکسټینشن باندې پوه شولې څه مسله خو نشته دی ګوډ دین علاوه د موږ سره چې کله کنیکټیویټي کیږي هغه د ویل شي بلډینګ ټو بلډینګ کنیکټیویټي یا بلډینګ اب دغه به موږ سره بلډینګ ټو بلډینګ دوه قسمه کنیکټیویټي یو د ویل شي پوینټ ټو پوینټ او یو د ویل شي پوینټ ټو ملټي پوینټ کنیکټیویټي مو زه خو وړیر زمونږ یو افیس دلته دی پېښور کې دی څه شو بل افیس زمونږ 15 کیلومتر افا لري دی حیات آباد کې دی اوس موږ غواړو چې دا خپل موږ پېښور افیس او د حیات آباد افیس په خپل منځو کې کنیکټ کو څه کو کنیکټ کو څه چل وکاو دې دوړ چې کله دا والیس په درو باندې موږ کنیکټ کوو دې ته ویل شي پوینټ ټو پوینټ کنیکټیویټي څه ویل شي پوینټ ټو پوینټ کنیکټیویټي څه چل دلته به زه یو پس موږ چې کوم پېښور افیس دی پېښور افیس دا زموږ کسر کې دا زموږ پېښور افیس دی پېښور افیس دی یا مطلب زموږ اربابروډ کې افیس دی کوډ لینکس دی او دا زموږ یو بل افیس دی حیدرآباد کې دی آی ټي سویچر دی زه غواړم چې دا کوډ لینکس او آی ټي سویچر په خپل منځو کې کنیکټ کما د دې په منځ تقریبا 5 کیلومتر فاصله ده څه چل وکاو دلته به یو انټینا ولګوم چې څه د سی پی ای ویل شي څه ویل شي سی پی ای او دا به ان شاء الله زموږ اخرنه لیکچر وي چې کله په دې لیکچر باندې موږ ډسکشن وکړو مطلب چې کلاس وایند اپ شولو دلته به یو سی پی ای ولګوم او دلته به یو سی پی ای ولګوم د دې ترمنځ به لاین اف ساید کنیکټیویټي زور کما دا به څه چلوي بس دا به دې سره کمیونیکیشن کوي او دا به دې سره کمیونیکیشن کوي دلته ما سره په کولینګز کې یو کمپیوټر دی شری کمپیوټر دی په دې باندې یو مووی پرته ده څه پرته ده مووی پرته ده او زه غواړم چې د اټیسټیشن دا مووی اکسس کما ډایرکټ بس دا به زه پینګ کما دا یا به دا ریموټ په ترو باندې زه اکسس کما او دا به کاپی پیسټ کما دا دواړه به په خپل منځو کې به ډایرکټ کمیونیکیشن کوي خو دې لپاره دوه شرایط دي یو دا چې دې ترمنځ چې کوم لاین اف ساید دی دا به کلیر وي لاین اف ساید یا انویس ته ویل شي دی باندې ان شاء الله مخکې ډسکشن کوم په دې لیکچر کې پوینټ ټو پوینټ کنیکټیویټي دې ته ویل شي چې دوه راوټرز په خپل منځو کې ډایرکټ کنیکټډ وي پوه شئ ته پوهېږئ څه مسله خو نشته دی ګوډ مخکې ځم دې نه علاوه دا هم څه پوینټ ټو پوینټ دی یو بل سیناریو د هغې ته ویلی شي پوینټ ټو ملټي پوینټ پوینټ ټو ملټي پوینټ دې ته ویلی شي کنسیډر که موږ سره 3 افیسز دي څو افیسز دي 3 افیسز دي دا زمونږ دریم افیس دی اوس زه څه چل کوم دا افیس ما کنیکټ کړلو دلته دې سره دا افیس ما دې سره کنیکټ کړلو او بیا سره سم دا افیس دې سره کنیکټ کوم دې ته څه ویل شي دې ته ویل شي پوینټ ټو ملټي پوینټ زمونږ دا یو افیس دو افیس سره کنیکټډ دی دا او دا دې ته ویل شي پوینټ ټو پوینټ کنیکټیویټي دې افیس او دې افیس ته ویل شي پوینټ ټو پوینټ البته دا چې کوم یو دی دې ته ویل شي پوینټ ټو ملټي پوینټ ایون دا افیس بم دې افیس سره کمیونیکیشن کوي خو ډایرکټ کمیونیکیشن باندې کوي indirect communication indirect دا چې اول پیکټ دلته راځي او دې نه پیکټ مخکې څه چل کیږي فارورډ کیږي دین علاوه موږ یو بل کنسپټ استعمالي کې هغه ته ویل شي لاست مایل ډیټا ډیلیوري ویل شي څه ویل شي لاست مایل ډیټا ډیلیوري لاست مایل ډیټا ډیلیوري څه ویل شي په اسان الفاظو کې دا پوي کوم دلته موږ سره دبليو اس ټاور دی د دې ټاور نواله دلته چې کومه زمونږ انټینا لګېدلې ده په کور کې سیګنل دی دې نواله تر دې پورې چې کومه فاصله ده دې ته ویل شي لاست مایل ډیټا ډیلیوري څه ویل شي لاست مایل ډیټا ډیلیوري عموما WISP وایرلیس انټرنیټ سرویس پرووایډر اوس د پر کوم تا د پاکستان کې انټرنیټ موږ ته څوک راکوي پی ټی سیل والا دا زمونږ آی اس پی ده دا زمونږ څه ده دا زمونږ آی اس پی ده په افغانستان کې خو کیبل نشته دی که نه تاسو به 3G 4G استعمالوئ تاسو ته انټرنیټ څوک درکوي افغانستان کې افغان ټیلیکام تاسو ته انټرنیټ وایرلیس په ترو درکوي او کیبل په ترو باندې درکوي وایرلیس په ترو باندې درکوي که نه افغان ټیلیکام ستاسو دپاره WISP د وایرلیس انټرنیټ سرویس پرووایډر دی چې کله تا ته وایرلیس په ترو باندې انټرنیټ درکوي هغې ته ویلی شي WISP او که کیبل په ترو باندې انټرنیټ درکوي هغې ته سمپل ویلی شي ISP اوس دلته ګوره افغان ټیلیکام والا تاسو ته دلته یو USB درکوي که نه USB ته خپل کمپیوټر کې ورکړي او ته انټرنیټ اکټیویټ کړي انټرنیټ ته اکسس کړي څه مسله خو نشته دی اوس تا د USB سیګنل نه واله تر د افغان ټیلیکام چې کوم دا ټاور لګېدلی دی د دې ترمنځ چې کومه دا ایریا ده دې ته ویلی شي لاست مایل دې څه ویلی شي لاست مایل ویلی شي اکثر کله چې ټاور لرې وي او یا مطلب ټاور دا لاست مایل تقریبا د دې خپل یو دا خو ګوره دلته لږ وګوره دا تقریبا د دې خپل یو
ایگزیکټ فیګر وي چې دومره کیلومتر پورې به دا کار کوي چې دې نه دا زیات شي ټاور زیات شي هغه کار نه کوي دی باندې پوه شولې ټاور پورې ده اوس تاسو سره انټرنیټ دی ته تورخم ته لاړې او تا خپل انټرنیټ خپل لیپټاپ سره کنیکټ کړی دی ته انټرنیټ انجوای کوې ګاډی روان دی ته کابل ته ورسېدلی خوست ته ورسېدلی او ستا انټرنیټ په منځ کې ډسکنیکټ کېږي نه دا څه چل کېږي د یو ټاور نه بل ټاور ته ستا موومنټ کېږي چې څه ته موبیلیټي ویلی شي کلیر شو WISP سمپل هغه ادارې ته ویلی شي چې څوک تا ته وایرلیس انټرنیټ درکوي افغان ټیلیکام زمونږ WISP ده دې نه علاوه موږ یو بل آپشن دی او موبیلیټي ډېر مهم آپشن دی موبیلیټي ویلی شي د یو ځای نه واله بل ځای ته موف کول څه نه یو ځای نه واله بل ځای ته موف کول که دې ځای اوسان اګزامپل درکړم دې خوا ګوره دا ما سره سویچ دی د سویچ سره دلته یو وړوکی شانې کیبل لګېدلی دی 1 میټر یا 2 میټره دې سره ما خپل لیپټاپ کنیکټ کړلو او زه انټرنیټ اکسس کوم نیټورک سره کنیکټ یم زه داسې کولی شم چې زه خپل دا لیپټاپ راوړم زه دلته کښېنم او زه انټرنیټ اکسس کوم کیبل نشته دی نه کېږي که نه البته په وایرلیس کې دا حساب نه وي په وایرلیس کې دا وي کنسیډر کړه دا زما وایرلیس اکسس پوینټ دی زما موبایل لیپټاپ ورسره کنیکټ دی که زه دلته موومنټ کوم که زه دلته موومنټ کوم که دلته موومنټ کوم که هر ځای ته زه موومنټ کوم زه خپل په دې رینج کې دننه زه اکسس پوینټ سره کنیکټ یم بالکل او کور ایریا نه خو په بهر نه ځي او دې ته څه ویلی شي موبیلیټي اوس دې خوا دا سمپل موږ سره موبیلیټي د وایرلیس په تھرو باندې کنیکټ دی دا تن کوم طرف ته موومنټ کوي څه مسله نشته دی دې نه علاوه زمونږ یو وړوکی شانتې آفیس به څنګه ډیزاین کوو یو وړوکی نیټورک به چې څه ته سمال آفیس هوم آفیس ویلی شي سوهو مطلب سمال آفیس هوم آفیس تاسو په کور کې خپل یو اکسس پوینټ یو 15 کمپیوټر دی وایرلیس په تھرو باندې ته به هغه څنګه کنیکټ کې که کمپیوټر وي په کمپیوټر کې شرط دا چې ته به وایرلیس لین کارت لګوي وایرلیس لین کارت پیژنې او که لیپټاپ وي یا موبایل وي هغه ته کنیکټ کولی شي سوهو آفیس باندې انشاءالله پریکټیکل لیب کوم دا اوس وګورم سمپل دلته یو انټرنیټ راول انټرنیټ کنیکټ ګورې یو خبر یاد وساتم ضروري نه چې دلته ما سره انټرنیټ وي که زه داسې وکړم دا ما سره اکسس پوینټ دی ډایرکټ ما اکسس پوینټ راوستلو د اکسس پوینټ سره ما پاور راوکړلو دلته ما سره لیپټاپ دی څه دی لیپټاپ دی او موبایل دی دا والا زما موبایل دا والا بس دا اکسس پوینټ سره کنیکټ شو کنه دا زما یو نیټورک ډیزاین کړلو انټرنیټ ضروري نه دی اوس دا پی سي به دې سره کمیونیکیشن کوي بالکل به کوي دا موبایل به دې سره کمیونیکیشن کوي بالکل به کوي نه هغه خو خامخا هغه خو تا د انټرنیټ درکوي که نه هغه خو وین کنیکټیویټي ده هغې سره ته کمیونیکیشن نشي کولی هغه چې غواړي چې ته کمیونیکیشن وکړي ته به خامخا کنیکشن راخلي څه شو خو ته په کور کې زمونږ اوس یو وړوکی آفیس دی که سوهو آفیس چې څه ته ویلی شي سمال آفیس هوم آفیس ته په خپل کور کې هغه کوي کلیک شو دې لپاره به سمپل یو اکسس پوینټ والا دې سره ته ډیوایسز کنیکټ کړه او خپل یو وړوکی شانتې نیټورک ډیزاین کړه یو انداز هم کېدلی شي چې ته دې سره خپل وایرلیس پرنټر هم کنیکټ کړي خپل دې نیټورک سره انټرنیټ ضرورت ورته نشته دې نه علاوه بل د موږ سره موبایل آفیسز دي موبایل آفیسز څه ته ویلی شي عموما د دې یو اسان اگزامپل زه در کومه دلته پاکستان کې چې ته کله شناختی کارت جوړې ته به نادر آفیس ته ځې کوم ځای ته به ځې نادر آفیس ته به ته به خپله ځې ګوته به لګې کارت دغه کې خو بعضې داسې علاقې وي چې هغه ډېر کلي وي کلي والا دې په دې باندې نه پوهېږي چې کارت به څنګه جوړې بیا نادر راوله څه چلو کړي خپل یو وین وي ویګن مطلب خپل ګاډی وي هغې کې خپل سیټپ جوړ کړه هغې د لاړ شي خپله واپس کلي ته بس هلته ورته بس ګوته ولګئ بس شناختی کارت ورته هلته جوړ کړي دې ته څه ویلی شي موبایل آفیسز ویلی شي دې نه علاوه اکثر تاسو خیال کړی وي تاسو کوم ځای کې سجل سوي مسوي بس ویګن والا لاړ شي وایرلیس په تھرو باندې سټلایټ سره کمیونیکیشن یو لینک جوړ کړي ټیمپرری بیس لپاره جلسه میش ختم شي مثلا نیټورک واپس راوړي دې ته ویلی شي موبایل آفیس داسې یو آفیس چې وایرلیس په تھرو باندې ته هغه ټیمپرری بیس لپاره کریټ کړي ورځ لپاره هفتې لپاره میاشت لپاره دې ته څه ویلی شي موبایل آفیس ویلی شي خو دا به موږ وایرلیس په تھرو باندې کنیکټ کوو وال په تھرو باندې نه وایرلیس په تھرو باندې څه شو دا اوس وګوره سمپل مطلب موږ سره افورډیبل کلاس رومز دي مووینګ کلاس روم دي مین فنډامنټل ایجوکیشنل فیسیلیټي ده موبایل آفیس دی زمونږ د لیکچر نمبر 1 که سمري ته زه لږ راشم په دې کې یوازې WLAN سټینډرډ دا ما پرېښوسته دی باندې به انشاءالله ډسکشن کوو دا مهم ټاپک دی WLAN سټینډرډ دې نه علاوه که په CCNA کې به تاسو ویلي چې موږ سره 3 لیر دي اکسس لیر دی
کور لیر دی او ډیسټریبیوشن لیر دی اکسس لیر څه ته ویل شي چې کوم ځای کې موږ end user کار کوي او کور لیر څه ډیسټریبیوشن لیر څه ته ویل شي exactly او کور لیر چې کله یو اس پی مخ بل اس پی سره کنیکټ شي وي دینه اف سی سی باندې موږ ډیسکشن وکړو دی باندې موږ سره ډیسکشن وکړو دا موږ یو کم نه ده کمیونیکیشن لپاره چې څومره موبایل سټانډرډ جوړي هغه اصلي کې دا ول اپروف کې اګه نه بعد جوړيږي IEEE Institute of Electrical and Electronic Engineering I think clear with that point so ho باندې موږ ډیسکشن لاست مایل باندې WHP باندې ان شاء الله موږ ډیسکشن وکړو نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډیسکشن کوو په فریکوئنسي باندې نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تاسو کلیئر دي نن پر کافي ثانک یو